سړی څه کوم دی خوله زیاته روانه دی وایي دا شرټ به زه چینج کړم نه تاسو وایي دا کلر خو ماته یونیک شان دی ښکاري ډېر ښایسته کلر دی کمپیر ټو دی نه ماته دغه شی ډېر ښه ښکاري صحیح شو عمان ته راغلی یو سهار ما ناشته ماشته ما وکړله مونږ مو وکړله جمعې او دا ستاسو وینه دا ایگزیکټلی سینټر دی دا مسقط سینټر دی ایرپورټ سره نږدې دی آلموسټ 15-18 کیلومیټر سره او دا ایریا مالز ورکی دي او شاپینګ سینټرز ورکی دي په ګرمي ډېر ټیټ دی موږ جون کې راغلي دا مې غلطي کړې ده او بیا به انشاءالله بیا دا فرست ایکسپیرینس او نور ډېر ښایسته ډېر کولاو دی او دونه ټرافیک نشته ورکی او شیم بس آلموسټ هوټل هم ارزان دی یو برابر دی هوټل هم ارزان دی فود وغیره هم تقریبا د دوبۍ په شان د سیملر پرایسز دي دا اوس دا شرټ موږ ډېر خولې والي دوبۍ کې په یو درهم باندې چای میلاویږي دلته کې مونږ وایو چې یاره صحیح حساب وي او دلته په 100 پیسو باندې یو چای میلاویږي مینز 1 فیلس که نه 1 فیلس نو اوس دلته کې مونږ په دې شیانو نه پوهېږو چې دا څه شی دی 6.5 عماني ریال نو د دې مطلب څه شو صاحب دا په څو 65 درهم باندې ارزان دی یاره دا اوس دومره ښایسته جینوکو شرټ دی په 6 ریال مطلب په 60 ये अभी 2.5 ओमानी रियाल जो कि अराउंड बनता है 25 दरम तकरीबन आई थिंक सो ये देखिए 25 नहीं 27 दरम में ये हिसाब है भाई यहाँ का ये अभी हम आए हुए हैं ओमान के मेन सिटी मस्कत कैपिटल में ये प्राइसेस है This one is nice. It's for 60 dirhams, 65 Qatari riyals, Omani 6. $160, 85 dirhams. This one looks nice. ये कितने का है भाई? And this one is 7 Omani Riyal and 70 AED. अच्छा अभी हम इधर अंदर आए हैं क्योंकि स्वेटिंग ज़्यादा हो रही है बहुत गर्मी है कल पख्तू की खबरें को कल उर्दू की खबरें को सब खपा केगी ना सड़ी से कुम दे खोला ज़्यादा वाला दे दा शर्ट पर चेंज कम ना तासो दा कलर हमारा यूनिक शान दे खैर दे खस्ता कलर दे कंपेयर टू देना माता दा शर्ट खकारी GoPro stop